د پیښور یونیورسيټي د کال 2014 او 15 فارغ التحصیل طلباو ته د ډیګریانو ورکولو دستور وشو. کانوکیشن کې د خیبر پښتونخوا گورنر طلباو ته ډیګریاني او د سرو زرو تمغې ورکړې دي. د پېښور یونیورسيټي په کانوکیشن هال کې تر سره شوی دغه دستوره کې مشر میلما د یونیورسيټي چانسلر او د خیبر پښتونخوا گورنر اقبال زفر جګړه د ایم ایم ایس سی ایم فیل او پی ایچ ډی سلور سوا او یا طلبه او طالباتو ته ډیګری ورکړي چې پکې 23 پی ایچ ډی او 12 ایم فیل سکالران هم شامل دي. مشر میلما په مختلفو شعبو کې ټاپ پوزیشن ترلاسه کوونکو 26 طلباو ته د سرو زرو تمغې هم ورکړي. او ډیګری اغستونکو طلباو په خپل کامیابی د خوشحالی سرګندونه او مستقبل کې د ملک او قام د خدمت کولو عزم وکړو. خپل کامیابی د دهشتګردۍ په جنگ کې د هغه بینومه شهیدانو په نوم کوم چا چې د خاورې د امن لپاره قرباني ورکړي. زه به ان شاء الله از ا میډیا پرسن آی اس پی آر جوین کوم. دا ټول مهنت چې دی یاد کامیابی چې د خپل مور او پلار په نوم کوم. ټول هغه خبر دی چې خلکو پیرنټ چې کوم دی هغه پراود فیل کی او هغه ته دا لکه احساس هغه ته شي هغه انشور شي چې دای کوم بچی دی هغه لایف کې ډیر مخکې تللی شي. مور کشرانو دوستانو ته خواست دی چې سبق وای هو د سبق سره سره دا دوا دی کی د الله پاک نه چې خپل مور او پلار ژوندۍ وي او دا غي په مخ کې دا خوشاله دستوره کې د سرو زرو تمغې اخستونکو طلبه او مور پلار او رشتہ دارانو هم ګډون وکړو او د خپلو بچو کامیابی خپل ویاړ وګڼو. زه په ډیره زیاته خوشاله شوم. زه ډیره زیاته نن سبا خوشاله یم. ټولې میندې په خپل زامن باندې خوشحالي کې خوای داسې هر چاله ورکي چې څنګه د ماری از غفور لا ورکو. ما ته خپل زوی دومره پهار دی چې سب به انتها پهار دی ان شاء الله د پاکستان لپاره به د خپل توانی خرچ کوي که خیر. کانوکیشن دستوري او میډیا سره خبرو کې گورنر اقبال زفر جګړه وویل چې د تعلیم نه بغیر د ترقی خوب لیدل ممکن نه دي او دغه وجه ده چې هغوی په فاټا کې د تعلیم عام کولو لپاره تعلیمي ایمرجنسي لګولې ده. تعلیم هغه شی دی چې زموږ د دې ټولو مسلو حل هلته دی. نن چې زموږ ته کومې مسلې دي که نه د دې حل زموږ تعلیم کې دی. هر کله چې خدای په فضل سره موږ د 90 پلس لټرسي ریټ اټین کړو دا مسلې به تاسو ته ډوخ کاری نه. په دې موقع گورنر د ګولډ میډل حاصلونکو طلباو لپاره د لس لس لکه روپو او گورنر هاوس کې د هغوی په اعزاز کې د اشایي اعلان هم وکړو. کیمرامین سید کبیر علی شاه سره محمد ارشاد مشرق ټی وی پیښور.